Yes. دا لړکی مې بند کړی دا ما غلطی نه آو ما دوی وځي سلیبریشن اونې کې لړکی مې بند کړی اسیم ځان ستړی که څه خوند او مزه یې نه وه یار والله نه یمه ته څه وې ځان هم ستړی که کنه پیاده پیاده ګاډی هم چېرته ودرولې دی یو ګنټه خو داجی تلی وه ته سبا لږ پنځو پورې ودرې کا شیخ امل ځان هم ډېر ستړی خو خوند یې ونه کړل ده زینې بند کړي ټول مڼه درد اے ګولې بدر کوم سملا ریلیکس ولی چکر مولے گا اٹھول پیدا لگا پازائی نے بنکڑی دیا اٹھول لگا سکرین جی لگے دلے ہوگا نا دیتا شام اور رزو کی راشی نو خو خیستا دل تیم دازے بنکڑی خو خیستا کیے نا خو ریلیکسو خدا بسو نیو ایر نائٹ شپا دا آل دم دیر راگ جو خدا نیو ایر نائٹ شپا دا رش دیر زیادو کینی خو خیستا داگی دیر